با په بیان دي کې چې وسړي کورواله وکي او به دوباره کوي او دا غسړي په باره کې چې هغه په یوش پکې د خزو سره کورواله وکي او په یو غسل سره وکي یعنی د دې ټول کوروالو نه بعد یو پر غسل کوي بس دا فائدې دې ساتي چې د جنابت په حالات کې انسان ګرځېدی شي خوراک څخه کولی شي په دې باندې ان شاء الله سبا تفصیلي خبرې کوو دلایل مو روان دي خو شریعت دا خبره بیان کړې ده چې یو سړی یو پیر د ښځې سره کوروالی وکړي او بیا یې کوي یا د بلې ښځې سره کوي نو غوره خو دا ده چې غسل وکړي حدیث کې راځي که دا سړی غسل وکړي نو د دې سره د ده جذبه بیا ښه ډیریږي ښه نشید شي ښه تازه شي او که دغه نه کوي نو بیا دې چاردم وکړي د دې چاردم سره د جنابت ختمیږي خو نو غسل څه شي کم شي ورسره لکه خو دیځې کې امام بخاري دا ثابتوي که یو سړی په منځ کې نه چاردم وکړي او نه غسل وکړي او د یوې ښځې سره دوه درې پیرې کوروالی وکړي یا د دوه درېو ښځو سره په یو شپه کې کوروالی وکړي په یو وخت کې کوروالی وکړي او غسل بیا صرف یو پیرو کې په آخره کې نو دم جایز دی نه چې د اودس نه بعد او د غسل نه بعد په کپړه باندې ځان وچول او دغه اندامونه وچول چې اودس پې انسان کوي یا په اودس کې انځلی کېږي د دې څه حکم دی نو بعض علما وایي جایز دی هغوی دا خبره ذکر کوي وایي میمونه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم تولیه راوړه نو هغه وانغسته هغه نورو سره دا دلیل دی کوم چې وایي چې نه وچی به نه وګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم وانغسته ښه دا کوم چې وایي چې وچولی جایز دي دوی څنګه دا دلیل ذکر کوي وګوره که چېرته پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا اندامونه بالکل نه وچولی نو بیا به ورسره دا بیبیانې عادت وی نو بیا به له دوی کپړه نه راوړی که نه دوی چې وله دا کپړه راوړه نو چېرته پیغمبر صلی الله علیه وسلم وچ کړي دي ځکه یې ونه راوړه خراجه قول دا دی والعلم عند الله چې کله نا کله وچول جایز دي او اکثر اوقاتو کې به د دقې شان پرېږدي وچی به نه دا غوره طریقه ده او کله نا کله کې سړی وچوي نو دې کې څه حرج نشتي خو همیشوالی پې نه دی پکار.